قرآن دا كم كتاب سرتي زمان جواسي تدا دا إزت تزمن دا طوله دا قرى الشرف تي الله رب العزت دا كتاب منتنسب كده أو چي كلا دا كتاب روالي كنا أو دا دي تلاوت كي يزام پي پوكين شكر دا الله دا كوچي تالي تقدر كو دا دي دا إزت كولو چر تخبل إحسان چاته ياد نكي أو چاته ياد الله تا ياد چي دستا كتاب تناسو يا مولي سيب تاوينو دا خود مولي سيب كتاب خونه دي أو چي نه ومي واي دا خو احسان دا الله دا چه تالي دا عزت تر کرده الله رب العزت پا قرآن كوي لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم الله ما تاوست ديسي كتاب در لگل دي چه بايك استاسو عزت تي بايك استاسو شرف تي بايك استاسو چلاغي سرم تعلقو ستو تاسو موجود خلق شيء عظيم مخلوق بشيء وقرآن عزت سراسر عزت او بي عزتونه چې کوم د آخرت تي الله اکبر دنیا کې خو عزتمن یي خو بیا د آخرت هغه عزتونه هغه زموږ د سوچونو نه بره دي نو د هغې باره کې به انشاءالله کوو خو خبره به راشي دا کتاب چې کوم تاسو د هغې د په هغې باندې د پوهېدو دپاره نن راجمع شوي یی دقه د هدایت لار ده